حضرت عمر رضی الله تعالی سره کوړه وه کوړه چې چوته کړه ازمکه پیواله ودرېږه ازمکه ویسې چللی حضرت عمر صاحب ته دا ټول کافر چې موږ کوم قیدیان نیولي دا به قتل کړو دا اینې به ولې توی کړو چې پته ولګي دا دشمنان دي اول به ما ته د خپل رشته دار چې کوم تا نیولي دي که نه دا ما ته حواله کړه چې د سرونه ودنګوم حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی زوی دی هغه وایي زما بابا چې به د خولې نه لا خبره نه وایستې هغه شانتې به وه د مستقبل باره کې به یو خبره وکړه چې داسې به کېږي او هغه شان به وشو ایتونه به نه نازل شوي حضرت عمر به خبره وکړه ایتونه به نازل شو هغه خط چې حضرت عمرو بن العاص ته ورسېدو مصر ته هغه خط راواغوستو هلته دریای نیل ته وغورځو سبا چې خلک راپاڅېده دریای نیل 14 لاس اوچت بیت و 14 ګزه بره بیت و او د هغې زمانې نه پس علما کرام لیکلي بیا چېرته دریای نیل کې دا څیز نه راغلی چې دریای نیل وچ شوی چېرته حضرت عمر رضی الله تعالی عنه دا حضرت عمر کرامات حضرت عمر رضی الله تعالی عنه داسې بهترین انسانو د خپل بادشاهۍ باوجود هغه دونه کرامات والا و که نه کرامات یې وسوی د حضرت عمر رضی الله تعالی چې ورځ مقبرې ته تللی و مقبرې ته تللی و هلته السلام علیکم یا اهل القبور اواز یې وکړ ای قبرونو والا په تاسو باندې سلامتیایي او بیا وی اخبارکم ما عندنا وی ای قبرونو والو وی ستاسو ته زمونږ د طرفه یو خبر زه در کوم ستاسو خبر دی او مونږ سره دی زه تاسو ته در کومه هغه دا دی چې ان نساءکم قد تزوجنا چې ستاسو چې کومې بیبیانې مې ستاسو نه پاتې شوې هغې خو نور مړونه کړي دي ځان له نور ودونه یې کړي دي د نورو خلکو سره یې واده وکړو قبرونو والا ته او ودیارکم قد سکنت او ستاسو چې کوم کورونه دي په هغې کې خو نور خلک اوسېږي اوس او بیا ورته و اموالکم قد قسمت او ستاسو مالونه هغه تقسیم شوي دي په خلکو کې د هغې طرفه یو غیبانه آواز ورته راغی د مقبرې نه غیبانه او څه یې ورته چې اخبارنا ما عندنا زمونږ سره هم خپل خبر دی ای عمره یا عمر اخبارنا ما عندنا زمونږ سره خپل خبرونه دي هغه دا دي چې ما قدمناه فقد وجدناه مونږ چې کوم څیزونه مخکې اعمال لیږلي د خپل ځان دپاره نیک اعمال د هغې ثواب مونږ ته میلاو شو وما انفقنا فقد ربحناه کوم څیز چې مونږ د الله د رضا لپاره خرڅ کړی نن یې مونږ ته د ګټې پته ولګېږي چې څومره ګټې ده خبر ته چې رالو پته راته ولګېږي چې ګټې څومره ګټه ده او بل تخلفنا فقد خسرناه او کوم څیز چې مونږ په دنیا کې پرېښودو هغه سره مونږ تاواني کړو د دنیا هغې څیزونه تاواني کړو او کوم چې مونږ د الله د رضا لپاره خرڅ کړی یا مخکې خپل اعمال لیږلي دي هغې کې مونږ ګټه وکړه هغې کې مونږ ګټې واله شو نو د هغې ځای ګټه وایي څه ده په دې کې د الله جل شانو دپاره ته یو کار وکړي یا د الله جل شانو د رضا دپاره خرڅ کړي او صرف تاوان مونږ ته په هغې کې میلاو شو کوم چې مونږ وروسته پرېښي دي یو بل قبر دا د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه کرامات خلکو اورېدلي وو حضرت عمر اواز وکړو په مقبره کې یو غیبانه اواز ورته راغی یو نوجوان قبر حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ول راغی که نه نوجوان قبر ته وی که نه ولمن خاف مقام ربه جنتان څوک چې د الله جل شانو دپاره ویرېدو هغه ته ډبل جنت میلاویږي څه ته میلاویږي ډبل جنت آیت مبارکه دی سورة رحمان د غیبانه اواز دغې وخت کې حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ته شوی و وی ای عمره اواز چې یا عمر قد اعطانیهما ربي فی الجنة مرتين دا ته چې څنګه ډبل جنت یادې الله جل شانو ماله هغه شانتې راکړی دی نوجوان ورته څه وي د قبر نه ورته اواز وکړو داسې هغه خلکو ته کېږي چې هغه کرامات والا خلک ما تا ته خو نه کېږي که نه چېرته شوی دی ته حمزه داسې شوی دی نه دی شوی دا کرامات والا خلکو ته کېږي اول کرامت ته حضرت عمر رضی الله تعالی ډېر زیات عجیب و حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی زوی دی هغه وایي زما بابا چې به د خولې نه لا خبره نه وایستې هغه شانتې به وه د مستقبل باره کې به یو خبره وکړه چې داسې به کېږي او هغه شان به وشوه ګورې نه حضرت عمر رضی الله تعالی د نبي علیه السلام په دور کې تاسو ته ما وي کم مرید کم شاګرد چې هغه د خپل استاد او د خپل پیر د مخې خپل استاد او خپل پیر متاثره کړي پوه شي دا شاګرد ډېرې مرتبې واله دی او دا مرید ډېرې مرتبې واله دی داسې مې ورته ویلي حضرت نبی علیه السلام موجود دی نبی علیه الصلاة والسلام له حضرت عمر راغی یا رسول الله ستا دا بیبیانې تا سره ناست دي که نه نو د صحابه کرام ستا خواله راځي او بار د بانډو نه هم پکې خلک راځي نو دوی خو نور ټیک دي پرده کې دي او دا مخې ښکاري نه که دا مخې پټ کو ښه به نه وي نبي علیه الصلاة والسلام ته د نبي علیه السلام بیبیانو کې یو څو بیبیانې وې هغې له قار ورغې حضرت عایشې رضي الله تعالی عنها وی ای عمره ستا زموږ په کور کې کار نشته وایي ستا زموږ په کور کې کار نشته چې دا وي که نه هغې ټیک ته زه به څه ویم په دې کې الله جل شانو آیتونه نازل کړه چې نبي علیه الصلاة والسلام ته د خپلو بیبیانو ته او د مؤمنانو چې کومې ماشومانې زنانې دي هغې ته دا خبره وکړه چې یدنین علیهن من جلابیبهن چې عمر ټیک خبره کوي مخونه دې پټوي عمر ټیک خبره کوي مخونه دې پټوي ښه د عمر خبره ټیک ده بل آیت مبارکه نبی علیه الصلاة والسلام مبارک طواف وکړه که نه دا مقام ابراهیم چې دی حضرت عمر یا رسول الله دی مقام ابراهیم کې 2 رکعاته نفل نه کوو نبی اسلام فرمایل لږ صبر وکړه الله جل شانو حکم نه دی کړی الله جل شانو فرمایل واتخذوا من مقام ابراهیم مصلى حضرت ابراهیم مقام ابراهیم چې دلته تاسو 2 رکعاته نفل وکړئ عمر ټیک وایي چې عمر به کومه خبره هم کوله
په جنگ بدر کې داسې کار شوی چې نبی علیه الصلوة والسلام د ابوبکر صدیق صاحب نه حضرت عمر صاحب نه مشوره واغسته. حضرت عمر صاحب ته وی دا ټول کافر چې موږ کوم قیدیان نیولي دا به قتل کړو، دا اینی به ولتوی کو چې پته ولګي دا دشمنان دی. اول وی ماته د خپل رشتہ دار چې کوم تا نیولي دي کنه مکه دا ماته حواله کا چې دا سرونه ودنګم. ابوبکر صدیق صاحب ته یا رسول الله وی معاف کړو. نبی علیه السلام ته ابوبکر صدیق وی ته ابراهیم علیه السلام ته نرم دلی. او حضرت عمر صاحب ته حضرت نوح علیه السلام په شان غوسه نه کوي، هغه یوم د سړی بچی نه دی پرې نه دی کنه. ورن ویلي واقعا کنه چې عمر حضرت نوح علیه السلام غوسه شو چې رب لا تزرع على الارض من الكافرين ديارا، دا په مخ تزمکه یو کافر هم پرې نه ټول تباہ کی. بیا طوفان نوح را حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ته ډېر سخت مزاج دی حضرت نوح علیه السلام په شان غوسه دی وکړه. دا لګبن کې خبر دا حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ چې بس سوي الله باغ نازل اول الله جل شانو قرآن مجید سورہ انفال کې آیتونه نازل کړل. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کسان معاف کړل کنه، مطلب دا قتل نه کړل. ور خپل سیستم چې لاسو کسانو د مسلمانانو تباہر یو سړی لیکل خې طریقه به وته خو دا لوی واقعه ده. چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام هغه خلک معاف کړل کنه آیتونه نازل شو. ما کان لنبی ان یکون له اسرى حتى يثخن في الارض. د پیغمبر د پاره دا سره جایز نه دي چې هغه کافر پری دی په مختزمه کا باندې. د پیغمبر د پاره دا خبر ضروری و کوم چې حضرت عمر وی چې دا اینی به توي کو دا خبره ټیک نبی الله فرمایل. نبی علیہ الصلوۃ والسلام سترګونه اوخ کلاړي وای کچرته د الله جل شانو فرمایل وای کچرته ما چرته په لوح محفوظ کې دا نه ویل کله چې په مشوره کې ما خیر اچولې ده. دا صحابه کو سره مشوره وکړه نبی علیہ الصلوۃ والسلام. ما په لوح محفوظ کې لیکلي دي چې کم خلک مشوره وکړي خپل کوشش وکړي او یو فیصله وکړي مسلمانان زه دی په خپل کوشش ته وجه نه نیسم دي غلطه فیصله مو کې خیر دی. وای کدا ما په چرته په لوح محفوظ کې نه ویل کله وای تاسو ټول له عذاب درکړې وي، عذاب به مې درکړې. نبی علیہ الصلوۃ والسلام په جړا شو وای کچرته الله جل شانو په لوح محفوظ کې فیصله نه ویل کله دا خبره نه ویل کله چې مجتهد ز په خپل خطا باندې نه نیسم یا کوشش کوم کې ز په خطا باندې نه نیسم کو دا الله نه ویل کله په لوح محفوظ کې. نبی علیہ السلام فرمایل نو اوس که عذاب راغلی وي موږ ټول به تباه شوي وي سوا د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ. حضرت عمر به بچ وي ځکه د هغه فیصله د کوم چې د الله د کتاب فیصله آیتونه به نو نازل شي. حضرت عمر به خبر وکړه آیتونه به نازل شو. ډېر ځایونه په قرآن مجید کې دا چې حضرت عمر سوي دي بس دا ټیک ده. حضرت عمر چې بس وی الله به دا ټیک داسې لوی صحابي حضرت عبد الله بن عمر سے زما بابا چرته یو خبره نه وکړي هغه خبره به ټیک وه. داسې حضرت عمر رضی الله تعالی د کراماتو خاوندو زبردست انسانو. او داسې عجیبه چې یو ځای ته صحابه کرام تلو کنه ځنګل ته چرته تل په سفر باندې نو وی چې جی حضرت عمر رضی الله تعالی په زمانه کې وی چې جی صحابه کرام چلته په ځنګل کې ډېر خطرناک جناور دي ازمری دي پاږي کې شرمخان دي مونږ به وخوري. حضرت عمر رضی الله تعالی لیکلو کړه یو خط ولېګو هغه بن کو غیله اور کلا سرمن ځنګل ته څنګه ورشه ودا خط پور غورځوي یو سټ ته ځنګل نه پاتې شي تاسو سټیب اوکې ادا به شپې ځنګل ته غورځوي. وای ټیک ته امیر المؤمنین چې کله سبا صحابه کرام لاړه الته بشپره له ځنګل نه طرف ته خپل خیمه خخې کړې ابي ځنګل ته شپې خط گزارو. هغه کې حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ دالی کړیو چې اې د ځنګل زناورو یا ساده د نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابه کرام تاسو په دلاره باندې تیری او چرته نبی کریم صلی الله علیه وسلم د صحابه کرام ته تکلیف او نقصان نه رسوي ګنې الله جل شانو هم تباہ او برباد. بچې دا خط څنګه ور وګرځید وغه ته زناور او خط نه دی کتلې زناور خو خط نه پويږي. د حضرت عمر د خط دومره اثر چې سبا له خلکو ته صحابه کرامو ټول زناور په قطار کې روانو په یو بل پسې ځنګلي پرې خو چا په خط باندې د حضرت عمر رضی الله تعالی په خط باندې. داسې عجیب او واقع مې ته دریای نیل کړه وکنه حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ دریای نیل به وچېدو ارکال د مصر چې کوم دریای نیل کله چې مصر فتح شو داغي گورنر حضرت عمرو بن العاص رضی الله تعالی عنہ د عمر رضی الله تعالی عنہ په زمانه کې گورنر یغو نالته د خلکو یو رسم هغه رسم دا چې دریای نیل اجه بکله وچ نو خلکو طبيعت تکلیف وزکه وب بنوي خلکو فصل بم خرابېدو نسل بم خرابېدو چې وبني بیا حالت خراب دا دریای نیل به هر کال اوچېدو. دا شیطان نه د په ذکرو کنه چې دبو ته یو ورخ په وته وو دی وبوته وب نه راتلی دریای نیل ته به وچو بیا دا شیطان دی په زمانه کې راغلی او جمال یو چل لازم دا به جاری شي. وایسه چل وي تاسو خپل جنیو ګورې مستیان ته وي خپل یو جنیو ګورې هغه سنبال کې ابي الاله کې ودی دریاب ته ور غورځوي نو دا دریاب به جاری شي. دا ول شیطان مشوره ورکړه صغیر وی ټیک ته هغه چې هغه دریاب وچو هغه زنانه ماشومه هغه الاله کړه سنبال کړي او ور وی غورځول هغه ته دریای نیل جاری شو. دا بس رسي شیطان ارکل الله چل کو الته به وته وټواله ورخ به وته ولار به وته بند کړو بوته بیا به دی خو هغه رسم ولا جوړ کړو لکه زموږ څنګه په تعویذ باندې یقیني صحیح ده غلط څه ما چې الله ستاسو سونه واچو تور کنه دا ناروا دي ګوره. نبی رسول الله صلی الله فرمایل چې دا سونه لاسونه ته مره تواچول کنه دا موږ وای دا په جبه کې چې دا په پلان کې دا ګوره ناروا دي. نبی رسول الله فرمایل دا چې چا واچول او دې مړ شو کنه
او دا سیزي په لاس وي دا د عیسایانو او د یهودیانو په مقبره کې خښ کې د مسلمانانو په مقبره کې به نښه وي دا به د مسلمانانو په مقبره کې سړی وي نښه وي خاص حدیث شریف کې راځي دا سیزونه ټیک نه دي په دې سیزونه زموږ څنګه یقیني دا شیطان په دې کې د الیکشن اثر غورځولې موږ یې کار وشو سیسټیک شوی کار وشو یو صحیح تعویض یو خو زه نه وایم د قرآن او د حدیث کوم موافق تعویض یو جایز دي څه نقصان پکې نشته او دا کوډې موډې او دا سیزونه دا فضولیات دا انسان عقیده خرابوي دا شیطان په الیکشن اثر واچي خلک وایي دې سرکار کېږي نور خبر نه دا شیطان هغه شان چل کړی د عمر رضی الله عنه په دور کې چې به څنګه هلته به دا ډېر زمانې دا رسم راوړ هر کال به خپلې جینۍ به راوسته هغه به حلاله که ورو به یې غورځوله حضرت عمرو بن العاص خط راولېږو نه صبر وکړې دا چل ونه کې چېرته ماشوم حلاله نه کې صبر وکړې زه حضرت عمر ته وایم رضی الله تعالی عنه ته هاته خط ولېږو امیر المؤمنین دلته خو داسې رسم دی څه وکړو حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ته وفرمایل چې زه دریای نیل ته خط لېږم او دا خط به ورته وغورځې بیا ګورو چې څه کېږي حضرت عمر رضی الله تعالی عنه خط ولېږو ویلکو من امیر المؤمنین عمر بن الخطاب الى نیل مصر دا د امیر المؤمنین د طرفه دی دا خط دریای نیل ته بیا ورته وایي اما بعد د دې نه پس ای دریای نیل یو خبره واوره چې ان كنت تجري من قبلك فلا تجري ای دریای نیل که ته په خپله خوښه چلیږي که نه چې بلکل اونه چلیږي وان كان الله الواحد القهار یجریک او که ته هغه یو زورور ذات چلی چېرته که نه دریای نیل والا ته تکلیف دی او زه د الله نه سوال کوم چې الله ته جاري کړي حضرت عمرو بن العاص ته دا خط دریای نیل ته وغورځوه هغه خط چې حضرت عمرو بن العاص ته ورسېدو مصر ته هغه خط راواغېستو هلته دریای نیل ته وغورځو سبا چې خلک راپاڅېده دریای نیل 14 لاسه اوچت بیدو 14 ګزه بره بیدو او د هغې زمانې نه پس علما کرام لیکلي بیا چېرته دریای نیل کې دا څیز نه راغلی چې دریای نیل وچ شوی چېرته حضرت عمر رضی الله تعالی عنه دا د حضرت عمر کرامات رضی الله تعالی عنه ولې وجې په مدینه منوره کې ناست وو او ځمکه وخوځېده زلزله راغله حضرت عمر رضی الله تعالی عنه سره کوړه وه کوړه چې چوته یې کړه ځمکه یې پیواله ودرېږه ځمکه ویسې چللی حضرت عمر په تا باندې عدل نه کوي کله چې عدل و انصاف ختم شي په معاشره کې که نه بیا ځمکه خوځي ظلم وشي که نه ځمکه خوځي حضرت عمر کوړه راواغېسته ځمکه یې پیواله ودرېږه وایي ولې خوځي څه چللی د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه دا حکمراني دا د عدل نه ده په تا چا ظلم کړی ما ته وښایه تا باندې چا ظلم کړی وایي هغه چې امام الحرمین وایي په هغې زمانه کې چې په مدینه منوره کې زلزله ودرېدلې اوسه پورې پکې زلزله نه راځي حضرت عمر د کوړې د وجې نه کوړه یې خوړلې ده حضرت عمر ځمکې د حضرت عمر کوړه خوړلې ده د دې نه نور لوی کرامت صحیح داسې یو ځل د ایران یو علاقه ده که نه نهاوند یو علاقه ده د ایران په هغې باندې یو د نهاوند چې کومه دروازه وه نو هلته یو دسته لېږلې وه حضرت عمر رضی الله تعالی عنه چې لاړ شي جهاد وکړي او په هغې باندې یو سړی مشر کړی و حضرت ساریه بن زنیم الخلجي حضرت ساریه بن زنیم الخلجي حضرت عمر رضی الله تعالی عنه دلته و په مدینه منوره کې هغه ته یې ته لاړ شي ایران ته هلته یو علاقه ده نهاوند هغې ته لاړ شو هغه فتح کړه دا لاړو حضرت ساریه او ډېر مجاهدین دي ورسره او هلته په هغې باندې تکلیف راغی تکلیف دا راغی چې د ګیر چاپېره علاقې چې وي که نه د نهاوند د دروازې د دغې طرف نه دشمنان راغله هغې ته پته نه وه چې موږ باندې شان دشمن را روان دی حضرت عمر رضی الله تعالی صحابه کرام جومات کې ناست دي حضرت عمر رضی الله تعالی عامه ورځ ده منبر ته وختو خطبې وي او بیا وي یا ساریة الجبل یا ساریة الجبل یا ساریة الجبل تیز اواز وکړي یا ساریة الجبل اوس هغه په زرګونو کیلومتر زرګونو کیلومتر لرې دی په ایران کې دی حضرت عمر په مدینه منوره کې حضرت عمر رضی الله تعالی ساریه ته आवाज کې اے ساریه وای دی غر تشه څه ته وای دی غر تشه حضرت علی رضی الله تعالی عنہ هغه چا وی دادې سوی حضرت ساریه په ایران کې دی په مدینه منوره کې ناشته دی حضرت ساریه ته आवाज کې چې غر تشه دې څه مطلب دی حضرت علی رضی الله تعالی عنہ ته وای حضرت عمر هغه صحیح نه چې مونږ یې نه